سلامونه قدرمنو زیم زرغونه خلیل او پروگرام دی د پښتونخوا ګلنه نن چې موږ سره کم ملما موجود دی نو د هغه شخصیت ډیر اړهونه دی کزه دا ویم چې د هغه شخصیت یو داسې ګلدسته ده چې پکې د هر رنگ ګل او خوشبوشته نو غلطه بنوي هغه په یو وخت کې مجسمه ساز هم دی مصور هم دی او د موسیقي مین هم دی خبر کوم د ارباب هاشم خان صاحب نو راځي چې دې سره د دې د شخصیت بیل بیل رنگ باره کې خبر یو کو السلام علیکم سر سنگه تاسو جی ډیره مهرباني تاسو سر تاسو خبر ډیره مننه چې تاسو موږ ته ټایم راکو تاسو ډیره مهرباني تاسو رااله سر زما ډوم به سوال بتاو اس نه دا وی چې تاسو تعلق کوم علاقے سره دی او بیا د خپل فیملی بیک گراوند باره کې وایي سمره رونه خوین دی تاسو په کیسه نمبر دی او اغي سګي پېښور نه تقریبا 10 کیلومتر بار چې تاسو روزه نوخار سایت ته نو دلته زمونږ علاقې د خالصه نو خالصې سره دی زمونږ د مشرانو زمونږ تعلق او مونږ ټوټل 15 یوم خور ده سلو رونه او زه مشرې او دغه زمونږ هیستوري ده او هغه څه کوي کدا راته وایي هغه ټول خپل لایف صحیح کې دی خپل خپل اوکي او خپل ماشوموالي باره کې لکه څنګه کتون کو ته وایي ماشوموالي مو څنګه وو زما خو چې کوم بچپن نو هغه ډیر زیات خو نن چې ماشومان ته زه ګورم په کمرو کې بندي او مختلف قسم شیزونه خوري او موبایل استعمالي زما چې دی نو زه ډیر آوټ ډور ماشوم ما په دې بوټو باندې زه په بوټو ختمه په دیوالونو و ما منډې والی او نور کې و ما سه کله چلولې سویمنګ به ما کول او زما چې څومره ملګری ټول چې دی نو وایلډ وایلډ صحیح زیات تر ځنګلیانو ماشومان خو هغه ټرایبل نو ټرایبل ماشومان سره زلو شوی ما نو ما کې ماګه ټرایبل هغه شی لګ موجود دی نو زم رف ټف سړی خپل تعلیم باره کې وای تعلیم مو کم زی پوره تعلیم خو ما ایم ای پولیټیکل ساينس کړی دی خو هغه نه علاوه به ما مطلب چې کله ما ایف ای او کو نو هغه نه پس زما یو شوق چې را علم حاصل کول بکار دی نو ما به ډیر زیات کتابونه ویل حقیقت تاسو ته چې دا وای ما چې کتابونه ما سره ډیر پویدم به په یوم نه خو اخر لګ ډیر پوه شو او کتابونو ډیر هیلپ وکړو زما په خیال زما په شخصیت کې او ډیر حساس کړم بیا پکې مونږ آرټیسټ هم جوړ شو فنکار هم جوړ شو بیا نور هم حساس شو نو بیا چې مونږ د خلکو ته ګورو د معاشره ته ګورو نو بل شان ته کې ګورو نو زمونږ لګ دا کمپیټیبلټی چې ورته وي کنه هغه لګ ګران شي په دې معاشره کې نو دا زمونږ لایف دی او اوس آلموسټ نیرلی آی ایم 50 نو ژوند لګیا دی تیریږي او بس آرټ کو او آرټ کې ښه خوشحاله او مال زما په خیال کې رشتہ درته نو مال دولت دمر خوان را کی سومره چې آرټ ورک خوان را کی چې زه کله یو پینټینګ کمپلیټ کما نو مال ډیر زیات خوشاله ملاوی او 1 لک 2 لک روپو کا پې چې ماته ملاو شي خوشاله کما خودم رنه خوشاله کم سومره چې زه خوسته پینټینګ جوړ کما صحیح تاسو موږ ته خپل تعلیم بارے کې ویل چې تاسو ماشاءالله ماسترز ان پولیټیکل ساينس تاسو کو خدا بالکل एकदम سوئچ سنگ کل راغو دا آرٹ طرف تا تاسو خیال کلا او سنگ او شو آرٹ طرف تا دسی او چې هر سما ته پتیاره ملاو او دسې فیملی کې زه پیدایم چې ما ته مطلب ډیر سټرګل ته حاجت نو نو ما سره ټایم ډیر زیاتو نو بیا یو کس سره زه ملاو شو ماغه انګریزو مطلب فارنر نو هغه آرټیسټو نو هغه ما ته بس ملاقات کې دا وی چې یار کې زه به تاسو ته ما چې مال سره راځي صحیح او مونږ فار د سیک اف فن اسې لکه غب شپ کې چې سړی یو کار شروع کی ما ته بالکل دانو په ته چیر زه به مستقبل کې یو آرټیسټ جوړ شم او بیا دومره پزیرای ما ته ملاو شو چې هغه بالکل ان ایکسپیکټډ دی لکه نو مهنت بیا ما ډیر زیات وکړو اوس چې زه شاته ګورم نو زه یې واقع ما یو رس چې دینو دومره کار کړی دی نو هغه 20-25 کال شو او ډیر سپیډ کې تیر شو خدا دې چې ریکګنیشن ما ته ملاو شو زه تاسو ته یو خبره کوم چې زه 1 لک 2 لک 3 لک پورې پینټینګز ما خرڅ کړی دي زه چې کله خپل پینټینګ خرڅ کوم نو زه ډیر خپه شم پیسې خو ما ته ملاو شي خو زه ډیر زیات خپه یم چې یار زما چې کم بچی دې مانه خرڅ مې کو او چې نه خرڅې نو بیا دلته ما سره زین ډیر زیات جمع شي نو چې نه خرڅې نو بیا
بیام خندا بکار دے چے زما آرٹ چے دے خلکو کرون تلاڑ شی او خلکم زما دا آرٹ نا لگ سا فائدہ ہو چھتا کی نو دا کشان سٹوری دا آرٹسٹ او تاسو شروعات سن کڑی او تاسو ماشلا پینٹنگ ہم کوی اور مجسمے ہم جوڑوی ما آغاز خو سکلپچر نہ کڑی او لکا مجسمہ سازی چ ورتئی ماڈلنگ کلے نہ چ جوڑی گی تو آغاز شروع کی خود نہ پوی چہرہ دا بدوم رٹف کار وی کلے چ ز پوی شو ما نو ما تہ پتہ لئی چ دا ہڈے ٹف کار دے دغشان بیا پینٹنگ ما سٹارٹ کو بیا پینٹنگ کی اس پوری مونگا زما پا خیال ہے یو اسٹوڈنٹ ان دا آرٹ آرٹ خود سمندر نم زیات وسیع دے کنا مطلب دا سمندر یو تہ ہشتہ چتا سو خالی کہتا اس تو بعد باٹ مخکار چتا سمندر دے دا دے حد ختم شو دا آرٹ حد نہ ختمی نو باؤنڈ لیس تے نو زا اسٹوڈنٹ ان دا آرٹ او دا آرٹ عاشق ماں زما عشق چ دے نو آقا زما کار دے صحیح زکر دیر خوشحالی یو مجسمہ جوڑو لو کے سمر مودا یا سمر ٹائم لگی او بیا بل دا لگ دا مجسمے بارہ کے وچ تاسو اغیلا کم خٹ تاسو گوری نو اغس خاص خٹوی کم زینا اخلی اغا ٹول یو پروسس تر اخر پوری چ مجسمہ جوڑے شی اغا لگن تو وای دا کلالان چ کم خٹ نہ لوہے جوڑوی کر اس کو اغا پروفیشن چ دے رو رو ختمی گی لگی بکار دا دے چ حکومت دا خل کو دا پارا سا اقدام اچت کی چ دا کلالان ختم نشی دا خاورو دا کار ختم نشی کن لکه پلاسٹک او سٹیل لوج هغه کاروم ختمی کی لگے اغ خاورونه ز سکلپچر جوړوم نو یو سکلپچر تقریبا میاشم والی دوم والی نو آلموسٹ 40 ڈیز 30 ڈیز 25 ڈیز آئے کہ بیا فائرنگ ام راضی لگا پخول ام مونگ تندور کے بٹھے کے واچو بیا پخو نو اغا لگ ٹف دے پینٹنگ چ دے نو اغا لگا گے نا لیس ٹف دے پینٹنگ ام ٹف دے سکلپچر ام ٹف دے نو آگے دا پارا مونگ اول زان ٹف کو نو بیا مونگ پینٹنگ کو لیکن اس مثال پر طور چھ مونگ گل جوڑو او کانے جوڑو نو چھ کلا مونگ گل جوڑو نو مونگ گل گونتا کی سوچ ساتھ صحیح او چھ کانے پینٹ کو نو مونگ کانے گونتا کی سوچ کانے خو سخت بھی کن نو آرٹسٹ آرٹسٹ یو خواہ ایکٹر ہوں بھی ارباب سے تاسو مونگ تا او زمون کتون کو تداوی چی او لائیو مجسمہ جوڑو لو کی سمرا ٹائم لگی لائیو مجسمہ جوڑو لو کی تقریبا ما دا پارا خود تقریبا دو گھنٹے یا اونی ما گھنٹا او موڈ باندیم دے چی دا آرٹسٹ موڈ سنگ دے کنا او کانفیڈنس لیول سمرا دے ایکسپرٹیز سمرا دے سان دے دا ٹول خبری کاؤں کئی تاسو اس پورے سمرا مجسمے جوڑے کڑی دی اور سمرا پینٹنگز مو جوڑ کڑی دی اور دا چاچا اور کم ادا سے مجسمہ دا شخصیت تے چاہتا سو جوڑ کر دے اس تاسو زڑے تر دیر نیز دے دے ما خوصا تقریبا 400-500 قریب قریب مجسمے ما جوڑ کڑی دی سمانا میر دی اور پینٹنگز بم دا کشان ما جوڑ کڑی دی زکا چھت سنگا ما تاوست ہوئے چھ زما ہر رس چھ دینو آرٹ نہ شروع کی گی اور پارٹ ختمی گی کاغا میوزک بھی کاغا پینٹنگ بھی کاغا مجسمہ سازی بھی بس زه صرف پکې خوب کوم او خوند اخلم بیا خپل کار ته ګورم خوشحاله یم دا ما هم د ژوند دی بس تاسو موږ ته دا وایي چې تاسو دا کار کله نه کوي اور تاسو اوسه پورې سمره مجسمه جوړه کړې دي هغه کم داسې شخصیت ته چې داغه مجسمه تاسو جوړه کړې دا غي سم مقصد دی او تاسو زړه ته ډېر نږدې وي دا یو ښه سوال دی ما د ډېر خلکو مجسمه جوړه کړې دي آئے کې مینلی چې دینو د غفر خان بابا مجسمه ما ډېر جوړ کړی ځکه چې هغه زموږ د علاقې سره تعلق ساتي دوی ما د ایدی سیب جوړ کړی دي درې ما د اوشو جوړ کړی دي سلورم ما د کارل مارکس جوړ کړی دي نو دغه شان زما په خیال چې کم خلک زما د پاره ډېر ګران دي نو هغه ما هغه له ډېر اهمیت ورکړی دي آئے کې بس نیگیټیو خلک هم دي څنګه هټلر دی سٹالن دی وغیرہ وغیرہ دسے نورم دسے ویلنش خلق چی کم دیکن نیگیٹیو خلق آگا ما جوڑ کری دی صحیح نو بغیر دا نیگیٹیو پازیٹیو کے دے نشی دا چی کم تاسو کم دا شخصیات نمونہ واغشتل دا پا آرڈر باندے یا یعنی تاسو خپل زرن دا جوڑ کو بیا خلقو آغشتی دی یا تاسو گفت کری دی ما خو چی سوک مطلب کمیشن ما تا آرڈر کئی کن نو بیا آگی دا پارا خو چی آگی سوی آگا جا جوڑوں ما مینلی زه ځان د پاره کار کوم ارباب صاحب تاسو مونږ ته دا وایي چې تاسو کله دې آرټ طرف ته راغی نو تاسو د فیملی خاص کر د مور او پلار چې دی تاسو سره څومره کومکو آیا دا غي مرسته تاسو سره وا کنه دا یو ډیر بنیادی سوال دی هر آرټست ته پاره زما په خیال زما په کیس کې زما چې کوم پیرنټس خاص طور زما والد صاحب چې هغه ډیر سپورټیو
او اوس د چ شاته ګورم نو ماته لګی چې ډیر زیات سپورټیو صحیح او زما په خیال یو آرټیس چې پلار سپورټیو نه یا مور سپورټیو نه یا فیملی سپورټیو نه نو هغه آرټ نشي کولای کنه ځکه چې آرټ ایز سچ سو یوټیلیټی نشته زموږ په معاشره کې نو زما پلار خو ډیر زیات سپورټیو نو یو خاص سازگار ماحول ماته ملاو دا بم زو خو دې کې زما خپل هم ډیر زیات مطلب لاس هو ما محنت ډیر کړې دي لکه زما د والدین ډیر دعاګانې وي ډیر ما سره سپورټ هو خو ما هم پکې ډیر د هغې د دعا سره زه جوړ شوی دلته به ستاسو همدا سوال کول غواړم مخکې چې زموږ معاشره کې آرټ طرف ته که څوک راځي نو هغه شانتې کومک یا مرست هغې سره نه کاغه چاهې معاشره ده یا د هغې د فیملی طرف نه هغوی هم په خپله ډېر زیات سټرګل کوي څنګه چې تاسو ویل نو ستاسو په جون کې هم دا چې څومره سفر تاسو تیر کړو تاسو خو ویل چې تاسو ماشاءالله فیملی سپورټیو وه خو تاسو ته کم کم هرډلز یا خنډان مخې ته راغلي وو لکه اوسه پورې خلک دا وایي چې یاره که ته چېرته بل فیلډ ته تللی وي او دا یا نو زه تاسو ته اوس هم په دې قسم خوړلی شم چې ما ته اوس هم تاسو مطلب که ډېر غټ پیسې آفر کوي نو زه خپل دا کار به پرې نه دم چې اړخ ته تاسو مالا ټوله دنیا راکې او بیا ماته چې دا برش په لاس کې کله نه نیسې نو زه په دنیا سو کوم ټیک دی ماته زه لیمیټیډ کوم ته کې زما یو خواهشات دي هغه پوره کیږي دیټس اټ دا خو زما پیشن دی دا خو زما ډریم دی دا خو زما مطلب ما سکلی دي آرټ څومره دي کنه زه سکمه خورمې صرف کوم نه زه دې سکمه نو هغې سره زما خپل یو ریلیشن دی نو زه عاشق یم د آرټ زه د پینټینګ زه د مجسمه سازی د میوزیک زه عاشق یم نو عشق چې دی نو ما دپاره غټ دولت دی نو دا یو سوال جوړیږي نه د خلکو چې که ما نور څه کړي لکه ډېر خلک دا وایي چې ته پالیټکس ته که راغلی وي یا ته بزنس ته که راوتې وي نو دام زما بزنس دی دام زما پالیټکس دی دا زما هر څه دي تاسو په خپل موبایل چې دا مجسمه سازی یا مصوري دا تاسو شوق دی نو آیا دا تاسو د روزګار ذریعہ هم ده ا شروع کې خډیر سټرګل څنګه هر آرټست کوي ما هم سټرګل کړو خو بیا تاسو وګورئ زما په خیال چې څومره چې تاسو خلک مال راځي یعنی کوریج ماته ملاویږي دغه شان بیا خلک مال راځي نو شکر دی ما ته خود سم پرابلم اوس نشته خو آرټسټانو دپاره ډېر غټ پرابلم ځکه د هغې کار خرڅېږي نه زما اوس کار چې دی نو خلک خوښوي او شکر دی زما کار خرڅېږي دې دپاره خلک خپل بچی چې دی آرټ ته نه راولي خلک دا غواړي چې د هغې زوی یا لور چې دی هغه ډاکټره جوړ شي وکیله جوړ شي انجینیر جوړ شي نو هغه پروفیشنز کې پیسې وي مطلب کنه هغې کې پیسې وي نو دې پروفیشن کې پیسہ ګټل لږ ګرانه ده دا ډېر مستې غواړي دا ډېر جنون غواړي او که یو سړی جاب کوي او ورسره پاس ټایم لکه شوقی اداکار کول غواړي نو دا یو علاج په طور دا کار زده کولی شي انسان خلک کنه مثال په طور لکه تاسو اوس ٹی وی کې کار کوئ که تاسو پینټینګ کوئ نو تاسو ذهني سکون دپاره کوئ نو څومره چې فنون لطیفه دي کنه هغه ذهن دپاره ډېر ښه دي تاسو که چرته ځان له ناستې او چرته سوچ کوئ نو آیا تاسو چرته دا ریګریټ کوئ چې دا زه ولې کوم سوال به کله پیدا نه شي دا خو د پروفیشنل سړي لومبۍ نښه ده چې هغه خپل کار سره به مینه کوي هغه به نور خلک هم انسپایر کوي که نه مطلب تاسو یو عام کار کوئ او عام کار سره هم دومره مینه وکړئ چې هغه عام کار هم خاص جوړ شي نو مینه کول پکار دي خپل کار سره داسې یو کار هم دنیا کې نشته چې هغه سپک وي هر کار دروند دی خو چې تاسو والا اهمیت ورکړي تخلیق کار چې وي هغه ډېر حساس وي او چې کوم دا ستاسو کار دی هغه هم ډېر زیات تخلیقي دی نو آیا موږ ستاسو باره کې دا ویلی شو چې تاسو هم ډېر حساس یې زه خو ډېر زیات حساس یم اوس په دې حساسیت باندې زه ډېر زیات کوشش کوم چې لږ کابو واچوم ځکه چې دا انسان د پاره ښه نه وي او زموږ غونده کې معاشرو کې لکه تھرډ ورلډ کنټریز دې کې ډېر زیات مونږ ګورو چې ناانصافیانې وي که نه او بیا چې تاسو دومره حساس یې نو تاسو لپاره ښه نه وي خو آرټست دې نه بغیر پاتې کېدی نه شي ځکه زموږ کار ډېر پیچیده کار وي نو هغه مونږ حساس شو فطرتاً مونږ حساس شو
لکه مون خاموشه که کار کو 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 بیا یو ټایم راشي چې مون خاموشه خوخو تاسو پوه شوئ نو بیا مون چې کم سړی خاموشه خوښوي نو بیا شور نه خوښوي نو حساس شي که نه شور دپاره هغه حساس شي سینسیټیو شي ٹھیک دی صحیح دا خو یو لوی ټاپک دی چې په دې مونږ رڼا اچولی شو ارباب صاحب تاسو مونږ ته دا هم وایي چې د انسان په ژوند کې آرټ چې دی هغه څه کردار لري او د معاشرې ودې دپاره دا څومره ضروري دی نو تاسو وګورئ نو آرټ خو هر ځای کې آرټ دی تاسو مطلب وګورئ مطلب مونږ خلک چې روټۍ خورو نو ځان ته مطلب ښایسته ځای کې روټۍ خورو صوفه چې اچو کورسی ځان لا اچو جامع اچو که نه هر یو شی ماشوم نه والی تر بوډا پورې نو ځان لکه جوړولو پوره کوشش کوو نو دا خو زمونږ په فطرت کې دی چې مونږ هر یو شی لکه ښایسته آرټسټیکل یو که نه نو په دې معاشره کې خو ډېر زیات کمی دی زمونږ په معاشره کې زمونږ سړکونه هم آرټسټیک نه دي بلډنګونه هم آرټسټیک نه دي د خلکو جامع هم آرټسټیک نه دي نو په نور معاشرو کې چې تاسو وګورئ نو هر یو شی مطلب د سړکونو کارنرز مارکیټ پلیسونه بلډنګونه د بلډنګونو مخونه هم ښایسته وي ٹھیک دی که نه دلته غریبي ډیره ده دوړې ډیرې دي د خلکو په مخونو باندې هم دوړې پرتې وي نو آرټ به څنګه څوک خوښوي آرټ خو یو ډېر اوچت سوچ غواړي که نه چې چېرته انسانان لکه یو لیول ته ورسیږي بیا هغوی آرټ اپریشیټ کوي همدا پوښتنه ستا اوس نه کول غواړم چې یو غریب بني آدم هغه دا آرټ دا شوق چې دی هغه لرلی شي که نه ځکه چې ویل کېږي همدا اکثر چې دا د الیټ کلاس لپاره دی الیټ کلاس لپاره خو ټیک ځکه وایي چې دی کې هم پیسه لګي او ټولو نه غټ پیسه چې دی هغه ټایم دی اوس که یو غریب سړی ټول ورځ کښېني او پینټنګ جوړوي نو هغه به پیسې څنګه ګټي نو دا یو صحیح خبره چې دا د الیټ کلاس کار دی چې کم خلک بس په تیاره ناست دي خوري هغې دا آرټ ورکولی شي او کم غریب خلک دي هغوی به سټرګل کوي نو هغوی به دا ټول چیلنجز به فیس کوي هغې نه بس به هغوی خپل مقام ته رسي زما خو دا رایه دی هغې ته چې همت د څوک ونه بیلي غریب خلک هم ډېر مخکې وتي دي دنیا کې ټول خو د کوره مالدار نه وي نو همت نه دي بیلل بکار او لاره ملاو شي انسان د کوشش جاري ساتي او دا ژوند ډېر ورکوټې دی او دې کې ډېر غټ غټ کارونه انسانانو کړي دي صحیح دلته چې مونږ راغو او مونږ ستاسو پینټنګس کتل نو موقعه ته چاهي کې دا ریل ګاډی چې دی د هغې ډېر زیات تاسو پینټنګس جوړ کړي دي نو آیا د دې څه خاص وجه ده دا سوال خو ډېر وخت نه مانه خلک تپوس کوي د هغې بنیادي وجه خو دا ده چې زمونږ چې بچپن نه کم کور و هغه بالکل ریلوے اسټیشن سره جوخت و نو ما په ریلوے اسټیشن باندې ډېر ټایم تیر کړی دی نو ریل سره او ریلوے اسټیشنو سره او پټریانو سره زما ډېره مینه ده شورونه نو ما دې د وجه پینټ کړل او زما په خیال زمونږ چې کم ټرینز دي هغه خو هم ډېر ښایسته دي ځکه چې ډېر سلو ځي ډېر زیات سلو ځي نو تاسو ډېر زیات لیفټ او رایټ ته ډېر سینریانې وګورئ نو بولیټ ټرین زما نه خوښ سلو ټرین زما خوښ او لایف هم زما فاست نه خوښ سلو خوښ او فوډ هم زما فاست نه خوښ سلو خوښ ستاسو د میوزیک شوق طرف ته به هم راځو هغې باره کې تپوس کول غواړم چې تاسو دې طرف ته خیال څنګه رالو د میوزیک سره شوق څنګه پیدا شو بیا مو چا نه زده کړو او کم کم سازونه دي چې تاسو غږوئ میوزیک ما ته یو میډیم آف ایکسپریشن یو وے آف ایکسپریشن دی څنګه مونږ خبرې کوو جوړ تازه کوو دکھ درد کوو په خبرو په ذریعه داسې میوزیک چې دی دا یو ډېر اوچت ژبه ده خو چې څوک یې پوهیږي نو زه زیات تر اکثر ځان ته ناست یم ځان له ناست یم نو دا شونه زه غږوم پریکټیس جاري ساتم خو ماله خوند راکوي جسٹ فار د سیک آف لو کم کم سازونه غږوئ زه وایلن غږوم زه فلوټ غږوم زه کلارینیټ غږوم او پیانو غږوم دا مو چېرته نه زده کړی دي دومره زیات ما خو زده کړی یو شی هم نه دی زه زده کوم هر وخت زه تاسو ته یو خبره کوم چې کوم آرټسټ دا وایي چې زه مکمل یم د ما په نظر کې هغه مکمل نه دی زه یو سټوډنټ یم د آرټ کاغه پینټنګ وي کاغه مجسمه سازی وي کاغه میوزیک انسټرومنٹس وي زه د هغې سټوډنټ یم بس دیٹس اٹ او زه د لایف سټوډنټ یم ټولو نه اول د لایف ځکه زه روزانه مسټیکس کوم او زه ویم چې دا مسټیک زه بیا نه کوم او زه بیا وکم نو وی کیپ آن لرننګ تا
تاسو کتابونه ګوري او کګوري نو کم قسم کتابونه تاسو خوخوي چا ګوري کتابونه خو به ما په خوا ډیر کتل اوس خو آډیو بوکس اورم زیات تر چې کله گاډي چلوم نو میوزیک ز گاډي کې ډیر کم اورم میوزیک ز ټولز غګوما او خپل سټوډیو کې اورم کله چې ز گاډي چلوم نو ز زیات تر یوازې ناستم گاډي کې او ز لیکچرز اورم نو دې سره زما چې کم هغه سیلف ایجوکیشن دی کنه زما هغه زیاتیږي مال خوان را کوي ارباب صاحب دا راتو وای چې تاسو دومره لوی کار کوي او دومره تخلیقی کار دی نو آیا چرته ملکی یا بین الاقوامی سطح باندې ستاسو د دې کار ډاډ ګیرنه شوی ده سپورې ملکی لیول باندې هو شوی ده او انټرنیشنل لیول باندې ایگزیبیشنز ما لا پور نری کړی جی امید لرم چې وبا کما جی امید دی فلال خو امید دی ګور ستاسو په خیال اچیومنت څه ته وایي ځکه ستاسو د جون حوالے سره خبرو کم نو تاسو کا ځان لپاره سوچ کوي نو اچیومنت څه دی ستاسو په جون کې اچیومنت څه دی اچیومنٹ دا دے یو انڈیویجول دا پارا یو فرد دا پارا چاغا سو گواڑی چا مورلی رائٹ وی اخلاقی تو ٹیک وی او آغا دی اوکی لکا یو معشوم دا گواڑی چیزا دا پینٹر جوڑ شم نو آغا دی بیا پینٹر جوڑ شی یو معشوم دا گواڑی چاغا دا ہاکی پلیئر جوڑ شی آغا دا ہاکی پلیئر دے جوڑ شی ٹک دے کرا نو دلتا پلار ہوئی تو بدا جوڑے گے مور ہوئی تو بدا جوڑے گے ماما ہوئی تو بدا جوڑے نکو ہوئی تو بدا جوڑے گے معشوم بزان لے سکے نو کامیابی دغا دے چھ تاسو سو والے تاسو کے چھ مورلی رائٹ وی چھ معاشرے دا پارا ٹھیک وی تاسو ذات دا پارا ٹھیک وی تاسو فیملی دا پارا ٹھیک وی نو دا کامیابی دا کامیابی دا نہ دے چھ تاسو برا روانے ہو د خلکو په سرونو باندې خپې دی او بره روان دی دا کامیابی نه ده کله کله کامیابی هار منلو کې ده تاسو بالکل سرنډر کوي او بیلې او تاسو ګټئ دا ډیر سټوپید ښکاری خو حقیقت هم تک کشان دی صحیح فارغ وخت کې تاسو څه کوئ پہلا خو دا تاسو کوم فارغ وخت تاسو سره به موقع نه وي او تاسو هابیز څه دي فارغ وخت ما سره وي اگر فارغ وقت زے انجوائے کو ما اس سم نہ کو زے سر پرو تے ما او زے انجوائے کو دا زما فارغ وقت تھی زے زیادہ تر چائے یا کافی اس کما او پگینٹو گینٹو اس کما رو رو دا زما فیورٹ ٹائم ز پرو تے ما او زے چائے اس کما دا زما فیورٹ ٹائم ٹھیک تا ہم دے سرما تا سوال یو بل بتاؤ سنو کم چے اخلی پخلی سرم شوق تھا او سم زیاد فختی پخپل چر تاخلی پخلی کوي یار ما چر تاخلی پخلی نه دی کړي خو زما په خیال دا ډیر کریټیو کار دی هر سړی اړه لار چې دی ګېډې نه وی کنه خو ما ته چې سم ملاو شي زوخرم خو چا یې دا ډیر مطلب سپیشل اس کما ها ٹھیک شو اور سپورٹس وغیرہ سرم ز رننګ کوما جاګنګ کوما چیم کوما او واکس کوما او کیمپینگ کوما دام زما یو خاص پیشن دی دی لز ٹائم ہا مخا با سما ما تا جون چ دینو ز ډیر سیریس نه ګورم ز جون ډیر سیریس نه خلم سنگ خلق جون نه خلی کنه هغه شان ز سیریس نه خلم ز ډیر لائٹ موڈ کې ما جانے دو مطلب جانے دو مطلب لیس کمپیٹیٹیو ام ډیر زیات خلق سره مقابله کھول نه غواړم زما دړ زور نشته فیوچر پلانز ستاسو څه دي راتلونکي وخت کې څه کول غواړي دا څه خبره شته چې تاسو یې چې دا کار پاتې دي دا کول پکار دي فیوچر چې دی فلال خو ما ته پته نشته چې فیوچر به څه وي پریزنت چې دی نو پریزنت کې زه بس کلرز خورول غواړم خپل د ژوند کینوس باندې او د خلکو په کینوس باندې او څومره آرټ چې ما یې زده کړې زما دا کوشش دی چې زه دا شیر کوم خلکو سره نو زه خپل اکیډمی چلوم مال خلق راشی هر قسم خلق راشی نو زه د خلکو سترګو کې ګورم چې دی کې څومره پیشن دی لایف د پاره او آرټ د پاره او څومره ریسپیکټ لري آرټ د پاره او لایف د پاره نو دلته چې مال سټوډنټس راشي نو زه صرف ورته پینټینګ نه کوم زه کوشش دا کوم چې زه دی انسپایر کوم ٹھیک دی کنه اول لایف باره کې انسپایر کوم بیا آرټ باره کې آرټ دې شي یو خو کول دی کنه چې آرٹ ته برش سره وکې یو آرٹ څه دی زموږ ڈسکشن ډېر امپورټنٹ دی سنگل لایف څه دی ٹھیک دی کنه
زما خدا کوشش دی چې ز شیرینګ وکم اوس خلکو سره آرت ارباب سیب تاسو چې کم دا مجسمه جوړ کړی دی دا مونږ ته خای او زموږ کتون کو ته هم خای او ور سره چې کم دا سازونو هنر تاسو لخته پاک در کړی هغه هم مونږ ته خای ولې نه ولې different instruments yo ka sirf few instruments hai matlab aap us like piano wala pianist ho aap piano ka flute wala the flutist ho aur clarinet to clarinet so ka gayi aap clarinet ka they are totally different hai violin jan ka yo instrument aur ek grand ka bolte grand ko tolo na zyad grand da tol grand ko tolo na zyad grand jama pa khala violin tolo na zyad grand and it's tough Spore instrument or the spore dry. different are they de da para da we khalek che de sir face de smart we face bane kafi pressure exercise ki tas waqti yo saaso ko de khale ka tas ma ga saaso ko de khaza guna da zama saazno اس تاس تو زخپل مجسمے اور پینٹنگ آخر گرازی سر ہر ملک میں جڑے شخصیت سوغشت دیوتا سو مجسمے جڑے پڑی دی تے دی بارے کوں تو او ائی ہر ملک میں جڑے پڑی چے آرٹ سب باؤنڈری نہ سسے منے وی ہر قوم دا ہر مذہب خلق ما پک جڑ پڑی ٹھیک ہے نا دا تاس جو گورے دا سانے چ مجسمے پرتی دی دا فائر دی یعنی बटे की पक्षी ठीक है ना 48 घंटे का बटे की पक्षी या दे तो इंग्लिश के टैरो पार्ट अदा पाफिश टिकर अच और तो नहीं है सब की कचप रात देव दीव बटे तो कुजी ली ला दी बटे तो नहीं कुछ ठीक है और दे के मुख्तलिफ अलग नेल्सन मंडेला दा हॉलीवुड एक्टर्स दी दा बॉलीवुड दी ला तजीद पक्के कार्ल मार्क्स दे ओबामा दे ट्रंप दे नेहरू दे जिना से दे चार्ल्स डार्विन दे बुद्धा दे मुस्तफा फतेह अली खान दे आइंस्टाइन दे गफर खान बाबा दे बटो से दे गब्बर सिंह दे बर्ट्रन रसल दे मुस्तफा फतेह अली खान दे पिकासो दे रामब्रांड दे माइकल एंजेलो दे मतलब मुख्तलिफ शख्सियात दे माइकल जैक्सन दे अमिताभ बच्चन दे अल पचीनो दे क्लिंट ईस्टवुड दे مختلف کز تاسو د اوس کوم ټول نزيات وخت کم یو چې د مجسمه اوښته تاسو کم یو مجسمه یا مشکل تاسو لپاره ګرانه مشکل خو هر یو مشکل دی دومره آسان نه دی ټول مشکل دی لکه فیس جوړول ډیر ګران کار دی لکه پوز جوړول آسان دی شونې جوړول خدای یو خاص سړی پوز جوړول ګران دی سترګې جوړول او پینټینګ کولی کوم مجسمه باندې دا اوایل پینټ سپیس دین علاوہ پر کی ہے ہر یو پینٹ استعمال ہے اس
کتن کو دی وخت کې مونږ د ارباب سه بوجره کې موجود یو او مونږ سره دی وخت کې موجود دی د هغوی ملګری بلال سه نورازی چې هاغینا د ارباب سه حواله سره پښتنیو کو جی بلال سه تاسو مونږ ته دا وای چې دې کې خو شک نشته چې ارباب سه یو ډیر لوی مجسمه ساز دی خو کزه تاسو نه تاسو کم چې هغه یو انسان څنګه دی او هغه ملګری څنګه دی بس ماشاءالله ډیر ښه انسان دی جی زمونږ خو ډیر ښه مرګرم دی او هی از ا ویری ویری ګډ آرټیست ډیر ښه آرټیست هم دی او تاسو به کتلی چې هغه ډیر ډیفرنٹ سکلپچرز جوړ کړی دي او ډیر ښه ښه سلیبریټیز سکلپچر دلته موجود دي او مونږ اکثر ملاقات کیږي رازو او ارباب صاحب میوزیک هم ډیر انټرسټ دی ډیر زیات میوزیکل انسټرومنٹس هم ورسره دي عام چې دی مونږ ګورو نو اوس دا هغه محنت دی چې هغه ته یو انټرنیشنل ریکگنیشن اوس ملو شوی دی نو هغه فیمس دی تھرو آؤٹ ورلڈ اوس نو مونږ لپاره دا یو فخر خبره ده مونږ پراؤڈ فیل کوو هغه خپل محنت دی او دې ځای پورې ورسېدو مونږ لپاره دا یو پراؤڈ مومنٹ دی مونږ خو ښه ملګری دی جی اور تاسو خپل گیٹ ٹوگیدر څنګه کیږي ریگولر بیسز باندې کیږي د ملګرو کنه موست پرابلی ونس ا ویک زرا زما زیات تر زما ارباب سر سر ملاقات سنڈے پورس کیږي ول جی سنڈے پورس دی دلته کلاس وی نو دې سټوډنټس هم راځي او زم را زم نو مونږ هم لرننګ کوو او سنڈے پورس ملاقات کیږي زموږ زیات تر ارباب صاحب سره بلال صاحب تاسو ډیر ډیر مننن تاسو مونږ ته خپل کمنټس راکړه ثانکیو ثانکیو قدرمنو دا وو زموږ نننې پروګرام او دا وو زموږ د نن میلما امید دې تاسو به دا پروګرام هم خوښ شوي راتلونکي پروګرام کې به د دې خاورې د دې سیمې یو بل ګل او ستوري سره تاسو پیژن کلو کو د هغه دمه پوري ته الله پامان.